الرحمن الرحيم أبواب تفسير القرآن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في تفسیر کې مې معنا لغوي اصطلاحي ذکر کړی د بخاری کې او فرق د تفسیر او د تعویل مې درته ویل چې څه فرق دی په مابین د دوړو کې تفسیر او د قرآن معنا نن تیر شو نن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ورپسې شه وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابي بن سرية قال حدثنا سفيان عن خالد بن علي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال في القرآن بغير علم فليتبوأ مقعده من النار هذا حديث حسن وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال هغه چا چې په قرآن کې قول وکړي د علم نه علم یې نه او د قرآن ترجمه کوي علم نشته فليتبوأ مقعده من النار ولې غلطه وکړي یوازې د قرآن الفاظ نه حال دې تبته مفعول به جوړ معنا دې غلطه بدل دې تبته خبر جوړ شي معنا دې غلطه چې د نحو علم دی چې د صرف علم دی د مصدر او د فعل په منځ کې به فرق ونکړي کله مصدر متضمن په معنا د اسم فاعل وی کله په معنا د اسم مفعول دی په څه کې دی سره دا ډېر ضروري شی دی صرف نحو شو معانی شو لغت شو باغې نه پوي اسباب د نزول باندې نه خبر ربط نه خبر په احادیث د علم نشتا بعض وخت د قرآن شریف د یو آیت تشریف په حدیث ته رسول الله کې صلی الله علیه وسلم نو دا ډېر ګران شریف پورا تفسیر یو دای ک یو سړی صرف نحو نی او د ذکر د بل نه کوي نو خیر دی سب الفاظ خو بزدکی سب مفهوم خو بزدکی د عوام الناس دی خو خودون کی د پاره دا ضرور ده چې دا علوم به وي مطلق عوام نن سبا په تلويخ تورادو کې ټریننګ وکي او بیا کینه خلکو ته ترجمه کوي او په مولیانو باندې اعتراضونه کوي یقین په خدای او کدا د کافیه او د سوته ویل کېږي د هدایت النحو طالبان په جمعتونو کې ناس دي تانته ډبل میکونه لګولې دي او ترجمه کوي او په غټو غټو فقها او محدثین او مفتیانو فتوی لګي حدیث نه خبر نه دي د تفسیر نه خبر نه دي د صحابه او د اقوالو نه خبر نه دي صرف نحو بلاغت لغت نه خبر نه دي اسباب د نزول نو ته پته نشته استنه دي خبر او ډبل میکونه لګولې دي او ځانته کیمرا لګولې ده او سبب په ویډیو علماء باندې لګي نو که ذکر کې نو خیر دی هم که پورا تفسیر ذکر نو بیا وردا علوم ضروری دي او کوي چې اسه بدا ناس تیما یو ابي سړی راشي د تکینی نو څه بول دکی کنه نو خیر تعلم د پر ډیر زور مور کاوه چې دا عوام الناس نه صدقي دین زدکی احکام بزدکی شان نزول بزدکی واقعات په پیجنې عقاید به په پیجنې لیکن چې کله خیر نو کم از کم خپل رای باندې استعمال ماشاءالله پر راځي او د دې رای نه مراد رای په معنا کې رای په چا کې په معنا کې رای په استنباط د احکامو کې نه کوي رای په چا کې په معنا کې رای په اسباب د نزول کې دا باندې استعمال ادارې نو فلی تبو عمله د قران غلطه دی درو په پیغمبر هغه بنی ویلو ته تفسیر او کې تفسیر د قران په قران سره کېږي یا په پیغمبر سره کېږي والبصير مولانا وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا زهير بن عمرو الكلبي قال حدثنا معاوية عن العلاء عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اتقوا الحديث عني الا ما علمتم فقد كذب عليه علم دني حديث متداول ودا حديث الذكروري شابه سوس مخبل راشد دوما جمله کې شابه استنباط کې نه استنباط کې خوره استعمالونه شو هم هغه ځړې کې د استنباط په احکام کوی دی ګوره له لغت معنا خو ته پرې نه شي کولای شان نزول خو ته پرې نه شي معلومه ولې تاسو پیګه تشریح هم ته په خپل رانه نشي کولای د قران شرح بیا په قران کې یا په سنتو کې د پیغمبر په قول یا په صحابه په اقوال کې یا په لغت کې فصحا او د عربو کلام دا اخص کې چې
مطربه ستوي لکېږي او فلان ستوي فلان ستوي ورپسې هذا حديث حسن وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثني حماد بن هلال قال حدثنا سهيل بن عبد الله وهو النبي حسن او ابو حسن القتلي قال حدثنا ابو عمران الجوني عن جندب بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في القران برأيه كان صدقا ٹھیک شو د خطا دی چې ټیک شو ولې خطا دی ډاډه شو دی خطا پدې کې دی چې د خود اتباع د سنت او نکړه د قول د رسول او قول د صحابي خپل دی نه نو ډاډه شو سبب بیا بل دې د پر خپل راي لګي نو کوم نصوص چې په حق دا کفارو کې نازل دي نو که هغه وصف په مسلمان کې دی ویني نو هغه نسب په مسلمان ورچسپان کوي هغه نسب په چا ورچسپان کوي په مسلمان بعد وخت کې استثناءات راغلي د احادیث د وجنه هغه استثناء به حذف کې دوی دي کې خو استثناء نشته بعد وخت کې د یو آیت ظاهر نی مراد پیغمبر مبارک خپل تشریح کړی وي دی به ظاهر وي ورپسې اشاره هذا حديث غريب وقد تكلم بعض اهل الحديث في سهيل بن ابي حسن وهكذا روي عن بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم انهم شددوا في هذا في ان يفسروا القران بغير علم واما الذي روي عن مجاهد وقتاده وغيرهما من اهل العلم انهم فسروا القران وليس الظن بهم انهم قالوا في القران يفسروا بغير علم تشديد يكلم بالكل فليس الظن بهم انه قال في القران اذا نبي قالوا في القران ده جهاد درينا او فسروه بغير علم او من قبل فغيسر بخامها يدليل بي وقد روي عنهم ما يدل على ما قلنا انهم لم يقولوا من قلب بغير دليل اداد شابه سي بعد وقت بدا علماء ذكروا لك ودليل اداد اذا راينا ندي لگیا شابه سي قال حدثنا حسين بن مهدي البصري قال حدثنا عبد الرزاق عن عمرو بن قتاده قال وفي القران ايات لا تسمع فيها شيئا شاب ما پکې اوریدلې قتاده د پیغمبر نو کدی د پیغمبر قول نه خل نه کینو په خپل وای کدی کې ما د پیغمبر مبارک نو ورېدلې دي ها وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الأعمش قال قال مجاهد انه كنت قرات وقراءة ابن مسعود رضي الله تعالى عنه لما احتج الصلاة ابن عباس رضي الله عنهما كثير من القرآن مما سألت ولما سأل ابن مسعود عيد فروت ابن عباس فروت شابه ومن سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد بن علاء بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خلاف غير تمام. قال قلت يا ابا هريرة رضي الله تعالى عنه اني احيانا اكون وراء الامام قال يبدا الفارسي فاقرأها في نفسك پورا تفصیل میں میرے ادھر شابه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى ابدا تیر شو ما قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل يقوم العبد فيقول الحمد لله رب العالمين ويقول الله تبارك وتعالى حمدني عبدي دا ما پس کې دلی شروع کړو یم بسم الله جز نه دي چې بسم الله جز د صورت په بیا پکار د چا نه شروع کړو بسم الله يقول العبد بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله بدأ بي يا انتصر بي ما كده فيقول الرحمن الرحيم فيقول الله أسرع لي عبدي فيقول مالك يوم الدين فيقول مجدني عبدي وهذا لي وبيني وبين عبدي إياك نعبد وإياك نستعين. أو ده دعاء ده كمان دعوت كشو ذا عابد الله معبود ذا مستعين الله مستعان منه هم. ولعبدي ما سأل يقول إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هذا حديث. نقول كتون فضيلة نوي وايا. ده أبو هريرة قال رأي قائمة إيش قائمة؟ ده رأي چې پټه وایا د درې دا د جابر رضا دا چې دا حدیث محمول دی بچا باندې وایا په منفرد او دا نه مې جواب وکړه کدی په خپل بل ځای کې وایي چې دا په منفرد محمول دی ما دلایل کې درته ویلي دي نو اقرا بها فی نفسها ای حال کونک فی نفسک چې منفرد دی ورپسې وقد روى شعبة وإسماعيل بن جعفر وغير واحد عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا الحديث وروى ابن جريج ومالك بن أنس عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي سعيد مولى هشام بن زهرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا وروى ابن أبي أويس عن أبيه عن العلاء بن عبد الرحمن قال حدثني أبي وأبو سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا بذلك محمد بن يحيى ويعقوب بن سفيان الفارسي قال حدثنا عبد ابي هويس عن ابيه عن العلاء بن عبد الرحمن قال حدثني ابي وابو سعيد مولى هشام بن زهرة وكان جليسا لابي هريرة دا شاگردان واغ سره به ناستا کولا جی عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن
القرآن فهي خداج. خداج المعنى بكرة عربي خدجت الناقة إذا ألقت ولدها بچي وغرد يو غير تمام وي ناقص وي شابه. وليس في حديث إسماعيل بن أبي أويس أو أغيك إذا مستنى جملة نشتك قلت يا أبا هريرة إني أحيانا يكون وراء الإمام ها. وسألت أبا زرعة الحديث عن هذا الحديث فقال كلا الحديثين صحيح واحتج بحديث. أو خير أغيك لك ألفاظ زيادتي زيادة ثقة حجت ويجي. عن أبي علي العلاء وبه قال حدثنا عبد الحميد قال حدثنا عبد الرحمن بن سعد فقال قال عمرو وابي قيس عن سماك بن حبيب على خالد بن حبيش عن علي بن حاتم رضي الله تعالى عنه وعنه قال في رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في المسجد. عدي بن أبي حاتم وي نو جمعات के नास उदा खुदा रेड वे सड़ी जुए कना حاتم توائيه لا روي ساري مشهور ساري فقال القوم قوم بهذا عدي بن حاتم الله رسول الله عدي راغي وجئت بغير امان ما امن من وقته او نرى سرس كتاب وكتاب من كتاب الاستيمان مراد اذا امن کی خطر اثر اذا دوار فلما دفعت جبوت ديش النبي السلام تا دومره خلق زو خوخ لما شي اس امن د کتاب یا د تلفظ را سرنو بیا خلقونی و مو پړیر جوشي بوتلم رسول الله مبارک دفعت بوتلی شو اخذ بيدي رسول الله مبارک زمالا سنی و اغمینا ورکړه دا خو د ډېر لوی سړي زوی دی د پوهه به خدای ډېر خلک مسلمانان کی وقت كان قبل ذلك ان مخکې ما امید در چې الله د مالاس پلاس پیغمبر کې وکړي الله اغسر قال فقام بي ذي بوتلم قيام يوم كذا باسا فلقيته ملاقيت وذا حضور پاک سره یو خدا هغه سره ماشومان فقال لي وتوي اخذ ماشوم اذا منتهى حاجت فقام معهم حتى قضى حاجته ولكورا ثم اخذ بيدي حتى اتى به ذاني غائب ورسك ها يا التفات د تکلم نه غیاب ته شو اتى بي وایا ټیک شو دار فالقته نو اغرض لدي خذ له اغرض له پیغمبر متوليده الوليده يوبين ذي وساده يو سشي ذي غده وساده معنا غده فجلس عليها ذو تمخك كيناست فحمد فاغ غده وتمخك كيناست فحمد الله واسنا عليه ثم قال ما يفرك ان تقول سشي ذي كلمه تخرج لا اله الا الله وهكذا فهل تعلم من اله سوى الله قال ادي وي شاگرد ادي شاگرد قلت ما رسول الله مبارك كيلا بل خدای نشتا قال راوي وي ثم تكلم ساعه ثم قال انما تفر ان تقول الله اكبر دين التخطيط دانا تما خدا عذاب وتعلم شيئا اكبر من الله قال ادي وي شاگرد قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا بل شيء اكبر نشتا قال فان اليهود مغضوب عليهم وان النصارى ضلال دا مناسبت دا باب سره اذا کم دې کې غیر المغضوب دي تدین مراد يهوديان او چې کم دې دوالین دي مراد سوق دي نسوارا دواړه دوالین دي او په نصوصو کې زیات تر د دلالت لفظ دا عیسایانو په حق کې دي او چې کم دې يهوديان دي دوی سازشونه کړی دي نو مستقل په د خدای غضبونه په مختلفو شکلونو کې راغلي دا مطلب نو دواړه په غضب دي دواړه ګمراهان دي او په نصوصو کې به د اطلاقات راغلي قال عديوي قلت للنبي صلى الله عليه وسلم إني حنيف مسلم حنيف يوم أخير مسلمان ديني حنيف مسلم إسلام هو سماكم أو مسلمين من قبل فرأيت وجهه مخ مبارك تبسط خور شو ده خوش علينا خور ده معنى چې تندي ګونجي نو تندي چې ګونجي بنده خپای ده معنى قال ثم أمر بي فأنزلت عند رجل من الأنصار أنت ميل محرم أنزلت ميل مشو أنا كده برنا وغردورا وسمسار تتوي جعلت أغشاه دبرات لم بيغمبر مبارك طرفي النهار صاروا مخام أزداد ذكره قال فبين أنا عنده عشية إذ جاءه قوم في ثياب من السوف من هذه النمار برق جامع نمار نبر قال فصلى وقام فحتى ترغيب ورقع عليهم فذي قام عليهم أي على صدقتهم ثم قال ولو ساع ولو بنصف ساع ولو قبضة ولو ببعض قبضة يقي بجتك يوسطس ومخبل الأورض جهنمنا يا ذا أورنا ولو بتمرة ولو بشق تمرة فإن أحدكم يوكسطس بملاقيك جلاسا الله بوتوي ما أغا جديدة تبعي كذا تبعي حضور الباك وي صحابة وطا كذا بلا تبعي يا لم يجعل لك سمحا وبصرا يبوي بلا ألم يجعل لك مالا وولدا يبوي بلا بأينما قدمت لنفسك هذا الذي مخسر ولي ندي بنظرك قدام مخته وبعده ويمين شمال ثم لا يجد شيء
یقین بچ کی به پر صدقه پر ما اقول والمخبل تحر جهنمنا ليقي احدكم وجهه النار ولو بشق تمرة فإن لم يجد فبكلمة طيبة دنيا ريغم بتاسو دفاقي فکر مکه چې صدقه ورکو اوږي بشو دلو کې نه مې رزق په خدای درکې الله مدد کوون کې استاسو موفي کوم سفر بکې دوعینه سفر کوون کې خدا ما بین د یثرب مدینه او د حیری کوفه کې ده لکه پوهیږي په خبر اکثر ما يخاف على متويها یا تدینه چې دا په خپل ساروی یریږي بدونه به چې په ساری به یریږي چې دا راته د لوګي نه هلاک نشي مثلا دا نه چې یا غلیرا نقلانه کی السرقه وقدر دون معموليه ربي وجعلت اقول في نفسي بين الجلود الطيب لتوي قبيلي غلبه كم زيبي اذا خددا کوفین را روانه د مدینې ته دون ډاډه معمولی مونږ یې راځي په لکه د توي قبيلي خو غلو په لار کې به په حمله کول زور پسې شمولانا صاحب مناسبت واضح عبد الله او مغضوب یان هذا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا من حديث سماك بن حرب وروى شعبة عن سماك بن حرب عن عباد بن حبيش عن أبي بن حرب رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث بطوله وبه قال حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن عباد بن حبيش عن أبي بن حرب رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليهود مغضوب عليهم والنصارى ضلال فذكر الحديث بطوله. بس بكم مفتي سے غالبا راغلی هغه وی چې زه 15 منټه کوم لزان راغسو دو کې مولانا سے عبارت پر اکرار بیمار دی الله دې له وسعت الله دې مسره پکې مارکه د سپورتري